روزګاری ګوره بدا بلا خو ګوره بیروزګار خو په مزوي نه انکم ټیکس نه سوپر ټیکس او نه پروفیشنل ټیکس نه یارا نه وګوره که نه زه به ورسره خبره وکړم ورکه ملنګ له کلنګ چې ورځ دې ښه شي او اختر دې بختور شي پرېږده یار سوري سوري نو سوري خیرات خیرات د سر صدقه والم یوار پایتی هلدی مین یارا آلا یو خو زمون په ملک هر سړی د ځان نو خیار جوړ کړي نصیحت نا مانی مانی توډه او ته خو انګریزی ویلی شي ها انګریزی ویل یوازې ستا ټیکه ده اخر ګریجویټ هم څه ګپ نه دی بیا مزدوری ولې نکې؟ او نه ما ته وایې مزدوری ولې نکې؟ دا زه ته بیکار ښکارم ها زه ته بیکار ښکارم دا پروفیشن نه دی ها نه کنه بیکینګ از ویری بیډ په دې باندې انسان د عزت النفس دې نه ټول رول مې مونږ ټول انټرنیشنل فقیران یو هغه سوال خیر دی ها او انډویجولی بیکینګ از ویری بیډ وای نمی پیدی، پرینی دی تما دی طرف دی جب بطورا بس دولا بطوا او، دولا بطوا، ستاو زهانت دی پربان سلام علیکم حتی سو روپای بوتان شپږ سوه روپۍ ټیلرینګ څوارلس سوه روپۍ کاسمیټکس او نو دې خو زما نه مخکې چا لوټلی او یو خراډ کلد دستار دستار دواړه دوکه ده ساده ساده بندیان خدایا که خدایا سبق کوي